اسراي ولي وي عبدي هي ولي وي الله تپ علم قديم کې دا پتاوا چې دا سي خلق به پیدا کیږي چې غبا د معراج نه انکار کوي بیا بدا نه مني چې د سره د بدن اتلې دي وای بچ خوب کې تلې دي یا روح تلې بیا د شپې ولی بوتلې دي په دې لږ ځان پوهېږي سبحانه ذکر وي چې الله اسمانونو تا خپل محبوب بوتلل چې دی دا کمال دی سره د روح سره د جسمه او یوازې روح تلل چې دی دا نقص دی دې ته کمال نه وي او الله دا ناقص عادت نم پاک او منزح دی ٹھیک شو نو سبحانه زکاوی چې الله چې دا سوی هغه د نقص او د کمزورۍ نه پاک دی چې دا سوی دغه سی کړی دی عب اسرای وی چې د شپې بوتلې دی نو د دې وجه دا و چې دا راز د عشقو او عشق چې دی هغه همیشه په پرده کې کیږي عشق ښکارا نه کیږي اپ پرده کې کیږي نو د شپې ځکه بوتلو اسرای ځکه وي چې دا معامله د عشق وه نو اسرای ځکه وي چې د شپې مې بوتلی دی او بعبده ځکه وي چې عبد دا ونه وی چې یوازې روح تلی دی عبد روح او بدن دواړو ته وی یوازې روح ته عبد نه وی یوازې بدن ته عبد نه وی یوازې بدن ته چې روح تی وباسي مړی ورته وی او یوازې بدن ته چې روح تی وباسي مړی ورته وی او یوازې روح چې بدن ورسره نه وي روح ورته وی بدن ورته نه وی نو اسرا بعبده دا عبده ذکر وی